ګران اوریدونکو هر څه مو واورېدل، کله مو په ما وخندل او کله مو په تورې پیشو. پیشو به دېخه وساده ګلا، تاسو اخوا دېخوا پروګرام خو نه چې خلکو بخندل، دا خو فرمایشي یادګار ګیت مالاو ځکه خلکو دومره وخندل. خو داسې وایه که نه چې د نیو یادګار یعقوب میوزیک هاوس نه خبرې کوو، یعنی کوم ځای نه؟ ډاکټر بانو روډ کویتا او بل دکان په کراچۍ کې. ناظریا ځکه نه چې اوس تو زم دواړه د خدای په امانی وکړو که نه د خپلو مېلمنو سره. نو اوریدونکو په مخه مو ښه د خدای په امان.